समेत नूर तर बंदी राज कवि बलशान रिवाज कवि विश्व गुलाम शबे एलास पलाम शबे तो खुपे जवानी नवे दासी अरमान नवे प्रोत का हर सकेगी न दासी खुजल न कीगी ए दमिर करोल ने अरियोस्ताल जोल ने मलगर जई कना ता सुरा पासई कना जई चिल घर कत कौ लक्षान बहिमत कौ हे मलगर जई कना औ गैर गुलाम क और पार भी तो खता करी लखदे पाक पों कर सरा तू वस्ता जा सरा प्रेवती रा ردو واسطه تلاوت خان سره پرېږدو تلاوت خان درس مریانو سره پرېږدو نماز مریانو ستاسو نه امید ساتم چې دا پیغام کور کور ته ورسوي او دوی به یو خطرناک سیلاب راو په 2010 کې هغه نمبر سیلاب راو باسي چې دا کور نه مور دار سپا واکي هر چا بدنام کړي مونږ بنا پاسو ګوره هر سبا بیلو ګوره بس پزان خبر نه یې काश पस्याले सर ने मन पक्के बदहाला दे प्रोचि बे मजाला दे दाद पुख्तुन ब्रखादा ख्वाद गलिम यखादा नुसका खुयारा नुवे तासु तस्वाना नुवे ए मलगर दोस्तानों पर खुदा ताला यकीन वका जुखेरानियम चिदा तासु सुबर पुर जोश खरक यही दा खुदे पाक पुखम सरा लक्षान बहिमत मलगर او که په ما کې د نقطه سره مې غیرتي او که ما د مور لاري پیسې کړي کنه نو تاسو دای سن نو چرته نشم یې وروړي نو که په تر تر کار کې نه وګورې زما په خپل قسم نه زو چار خبره کوم ډیره په سوچ سمجه وره کومه دور زیادہ شکریہ جو بالکل ادا کوم چې لکه دا موږ راغلي دي او مسله دا چې لکه دا موږ مېلمانې ده اور نه کنه السلام په سیاست کې هډيري خبرې دې ډېرې خبرې خمال ناراضي اوس دا ته اوسو خبرې کوما چې دا الله د پاره درازا د پاره پتی تلاوت خان باندې ننګ وکای دا تلاوت خان یو غیرتی سړی دی غیرتمند کور دی قدرمند کور دی غریبانان عمر کری دی خاص د کوی وړو تاسو ته سپیشل ویم چې پتی ټیشن می ناکام را نه ولای ډیر ښه الله غټي به لګه ونی مونږه غرض رقم پوره تحصیل کیار دې تم غرض لاله چې شرم غرض واسه مونږ غرضو چې کم زه دورې ما چې روخه وخت لا خان دی ان شاء الله چې واضح پر طریقه دی ان شاء الله کامیابی کې الله به کامیابی کې کړي اون بسره بربور تاون کو منډبو ادا سره پینځه ورځې پاتې دی ان شاء الله کوشش وکړه یار سره هر ځای ځان وره سوي چې دا څنګه کوم ځای رشتہ دار دي خپل خپلوان دي یار دوست دي هر ځای ځان وره سوي بھرپور کوشش وکړه یو غره چې خطا نشي مخکې کومه غلطي نه کړې غلطي نه بیا ونه کوي او دې په بھرپور تاون سره زما غلطي وکړي دې کامیاب کړي خو تاسو ټول ته پته ده چې دا پروګرام د سشي په بار کې جوړ شوی دی په 31 تاریخ باندې الیکشن دی ډیر خلک ولاړ دي هر کس خپل خپل خبره کوي مونگ بم دنی لالا جی پا مرگرتیا کی ددا پا جلب کی بگردو خلکو تا بسوان مینہ دیر خواہ
دا ترانسفارمر په 31 تاره باندې کامیابو څوک چې تار تار غني زمونږ د لیوانو لمني څوک چې تار تار غني زمونږ د لیوانو لمني دنیا لیدلې د هغې فرښتو لمني دلته د غلو د قاضي قصه یو قصه ده دلته کې سپینې دي د غلو د غلچکو لمني او یارانو یارانو هلته به نږدې وي د ګلونو موسم چې په کمدې کې درنه ونیوې اغو لمني ملګرو دا کسان داسې دي چې د دوی پوره خاندان نه د تعارف نه د صفت نه د تعریف محتاج دی که تاسو د خپلو مشرانو نه به اورېدلي تاسو نه به خپلو مشرانو ویلي ډېر مشران پکې موجود دي هغو به لیدلي که دا لالا جي دی که سپین دا د خورې پکې که هغه و که دا نور کشران دي که خان دی دا ټول د دې علاقې په خدمت کې د پلار نیکه د وخت نه را روان دي تاسو د دې علاقې که هر قسمه خدمت راغلې منډه ترنه راغلي تحصیل تانه راغلي دا کورنۍ به پکې ستاسو نه شاده شوې نه وي او نن په دې باندې یو قسم د سختې ورځ ده یې موږ ته ضرورت دی نو انشاءالله په 31 تاریخ باندې به موږ دیو ته د دیو د دې خدماتو بدل د ووټ په شکل کې ورکړو انشاءالله او دا مې یقین دی چې لالا ژبو کامیاب دی که خیري په دې کې شک نشته خو د لالا جي ته یوازې کامیاب شي هغه به دومره نه وي د لالا جي سره پوره ټیم کامیابول غواړي نو زما سره خو داسې الفاظ نشته خدا به درته ووایم ځان درته نوږې کم که جهان درته نوږې کم ځان درته نوږې کم که جهان درته نوږې کم باڼه درته نوږې کم که چشمان درته نوږې کم ډېر ښه ملګرو د تلاوت خان په خاندان باندې خبرې اترې سجاد خان ډېرې په تفصیل سره وکړې خو زما هم په دې کلي کې اوسېږم د هغو پلار نواله د نیکه نه راواخله زه دا کورنۍ ډېر ښه پېژنم زما سره په ګاونډ کې دا نور کلي هم دي خو زرخیله زرخیله ده او دا په څه وجه ده چې دا د دیو په موجودګۍ په زرخیله کې دا یو کور داسې و چې زه د زرخیلې سړی بل سلیله ماتولو له نه دی ورکړی له دیو لاس یې په سر پروت و دا یاد ساتلی نو زما زه چې په دې سپینه ږیره باندې له دیو سره ملګری شویم نو اسې نه یم په حسن نه زه یې په کردار مین یم په حسن نه زه یې په کردار مین یم په کومه لاره کې راځي په هغې لار مین یم چې تاسو رایق شئ تاسو به رایقېږئ تاسو به د خپل حق ته پوس کوئ او هغه یوازې په ما نه کېږي هغه به دا ټول پنډال کوي دا ټول پنډال به راغونډې کېږي یو موټی کېږي به دی به د خپل حق ته پوس کوي ملګرو خبرې خو هر سړی ډایس ته خېږي ډېرې خوږې خبرې کوي او هر سړی د لاسونو پړقا خو موږ به د لاسونو په پړقا پسې نه ځو موږ به د خپل مستقبل سوچ کوو د خپل مستقبل حوالې سره به کوو زه تاسو ته دا نه شم ویلی چې نن زما زمیندار ورور په 2000 روپۍ سره اخلي هغه زما نه تاسو ښه خبرې زه تاسو ته دا نه شم ویلی چې ډالر کم حد ته هغه په هر جلسه کې دا خبرې کېږي زه تاسو ته ویل غواړم مهرباني وکړئ داسې وکړئ چې راغونډ شئ یو موټی شئ یو موټی شئ د خپل حق تپوس وکړئ او د خپل حق ته تپوس لپاره یو داسې سړی را مخې ته کوي په تحصیل کې کنډیډیټس ولاړ دي په هغې کې یو ادریس خان کوک مشر جیدار خان دی دا د کوم مقابلې کسان دي نور پکې ملګري دا بیټ والا خو جوتی دي مکمل د دوی خو کیسه خطا ده صحیح ده
کم مرګری چې دي نو زه به دا وایم چې په دې ولاړ کې عادت کې واحد د تپوس ته یو سړی دی چې انشاءالله دا به تپوسان راځي. زه د خپل قوم ته ویل غواړم که ستاسو په جان رحم راځي، که تاسو دا غواړئ چې یاره په مونږ باندې دا کم غربت روان دی، دا کمې کیسې روانې دي، د دې ډایرکټ ریلیټډ یو سړی دی، دا نه وایي، یو سړی دی دا خبره نه کوي چې د دې د بلدیاتو سره د دې څه تعلق دی. ای مرګرو، تاسو نن دا همت وکړئ، زه به تاسو ته بیا ووایم چې دا منسټري په درې ورځو کې دیځي که نه دیځي، دا به نه وي منسټر. تاسو دا خپل زور وکړئ او دې خلکو ته وښایئ چې ستاسو سیاسي وعدې دا ټولې دروغ وي، تاسو د قام په خدمت باندې پوره رانغلئ. لهذا د دې خلکو فیصله دا ده، او دا ورته وښایئ چې دا خپل بیټ د ځان سره په سپینه کپړه کې ونغاړئ، دا ایمبولنس ته واچوئ، دا په موټر وی روان کوي، په نیګاله ته ورسوئ، ډېر ښه، او په نیګاله کې دا سیاسي بیټ دفن کوي او دوی ته ووایئ چې سیاست ته له وړغو کار نه دی، سیاست ته سنجیده خلکو کار دی. زه د خپل عوام او په پنډال کې ناست مشرانو کشرانو همزورو بادر صاحب او نور میلمنو، السلام علیکم. په ټول نه اول خو زه دا ولی بادر صاحب شکریا ادا کوم چې په دونه شارټ نوټ سره کوم نه بل اوس د یو فیصله وکړه چې زه یو پاورشوک ور غواړم په دونه خوشي ځي کې، که تاسو خیال کړی نو نه چېرته دلته په لرې علاقه کې کور کړی نه څه کړی و، خوشي ځي کې دونه خلک راغونډول، دا د هر سړي د بس خبره نه ګوري، دا ولی بابا ولی بادر صاحب دی، دا ګوره دا آسان کار نه دی. نو زه ډېر ښه، زه د ولی بادر صاحب د زړه د یخه شکریا ادا کوم او ماشاءالله زموږ په ملګرو کې داسې تکړه تکړه ملګري شتي چې چیلنجونه قبلی او په چیلنجونو کې کامیابیږي. نو دا یو چیلنج و، ما په خپله سوچ کوم چې هلکه دا به څنګه چلی، ځکه چې د نورو خوشې ځي کې په بله ورځ دولت خان زمونږ په صابر پګ یو څلور پنځه شپږ لس کوره دي، نو هلته یې پاور شو کړې وه او نن دلته کې ولی بادر راغې ریکارډ مار کړو، دلته یې دومره غټه شو وکړه. د دې مطلب دا دی چې شی ډېر خطرناک طرف ته روان دی، که خیر انشاءالله زموږ سره چې څوک د مقابلې سوچ کوي نو هغه ډېر په غلط فهمۍ کې دي، زما په خیال د خلکو خوبونه ورک شوي دي انشاءالله. او خوبونه خو ځکه ورک دي چې په عجیباجي په ذکرونو کې الله خلک مخې له راځي، په خدای تعالی یقین وکړه چې خوب مولا ورک کړی دی او هغه هر سره مې تیار کړي دي، هغه پروټوکول وغیرہ هر څه تیار دي، او د هغې وجه یوازې زونه ما چې دا زما دا زما د ملګرو دومره پاور دی، د خدای پاک سره دا دو په مټو دا هر څه روان دي، او دا ټول ستاسو برکت دی، ستاسو طاقت دی، او ستاسو د طرف له دا هر څه روان دي، که خیر خاطر کوئی خو هغه د بلال انډیانو پټ په پټه دومره کارنامې کړي دي چې کم ځای ته ورته مو پلانې راغلې، چې کم ځای ته ورته پلانې راغلې، چې کم ځای دا شی سره ډېر خطرناک روان دی لکه سیلاب. دوستانو دلته د شګې په دوره نه ورځي کې ځان مستره کوي، شی مونږ ګټلې دی ګټلې ډېر. یو خبر ته بل کوم شاته کسانو، تاسو په مخربه کې نه ناست، تاسو جلدی جلدی لاس په کار خبرې جواب ورکوي. بل لپاره نور بل غواړو، وسی لزان لپاره غواړو، ټینګی کوي راته وارو پار بیت خطا کړی له خدای پاک پوکر سره، دوه واسطه چا سره پریوتی را د دوه واسطه نه تلاوت خان سره پرې دوه تلاوت خان د ازمریانو سره پرې وتیرا د ازمریانو ستاسو نه امید ساتم چې دا پیغام کور کور ته ورسوي،
او تو بے خطرناک سیلاب راو باسی لیکن سنگی کی پا 2019 کا بسنگی آگا سیلاب راو تکو کہ پا بارہ سورہ کی 2010 کی پا 2010 کی آگا نمرا سیلاب راو باسی چیدہ کورنم غردار سپا ہوا کی کنن دا جلتا دی خلقو ولی دا چی پا دی اوڑک کی دیگیا پا دی خواہش دیگی دو برگا دا جلتا شوی دا یہ لکر رو را چیزو ما باتائی کی جلتا کو ما چیدہ غیبہ سپا رو گرامی دوستانو پا خدا تعالی یقین وکا زخو ایرانیم چی دا تاسو سبر پر جوش خلق یای دا خدا پاک پوکم سرا یا لکا دائی زب تاسو مانا را کوئی یا تا پروردگار ستاسو آقا نسلو نو بخا آقا مخکنی او دا روان نسلو لن اللہ پا عزت کی گا پا داخت کی گا پا قوت کی گا اما ایرانو کزما کپا ما کی دا سر دا نکت سرم انسانیتی او کپا ما کی دا نکت سرم انگی غیرتی او کما دا مورا لاری پا اسکری گنا نستاز دا احسان نزو چر ترش کبیر ہونے مگر پا دلت رگانو کی نیا بکو رہے زمان پا خودے قسم نزو چار خبر کن دیرا پا سوچ سمجھے ورے کوما دا غی وجہ دارا چی تاسو دا بیا ونے وائی چی دا آگا سرے رے چی روان دیا غلو زلے کرے دا وست سکے نزو تاستو ایما چی زمان ہر آگا خبر کن چی کم کولے شم پو کم دا خودے پاک او کم زمان پوست کے او کم زمان پا اختیار کی او کم زمان چی کولے شم انشاءاللہ کم کم انشاءاللہ دروغ بنائے ورے زمستازو در چرتم دروغ ہوا دینکو ولی چی زمان تلاوت خانی ہم کم دا خودے پاک زګو نه دخل کو شان نیما چې دروغ به بیاوي او یا به بیا تاسو به خلل درم په دنیا د خپل کو تاسو به خلل درم او کې دې چې اسلام آباد ته کړو سمو زم نه علاقه نه بیا کایو خبر کوم دی یار زو ګران یم په خدای تعالی کې نو تاسو باندې ځب خبر یو کوم نو تاسو باندې محبت او په مینه خبر یو کوم کزو روټو غواړم او کزو دخل کو په کرپشن او که دخل کو پاگا بیماری او دخل کو پاگا بیوسائی خبر وکم زبا خوزوی با که با صرف تا سبت که وره منا تا سبت قابلی ای مالا خوز تا سو هر سهر کرد چیزو اصو ویم لدی خلکو خلاف او پاگو کسا پاندیل زبا سی ویم بچا بسی خبر وکم مقابله سشتی نمخ که خلق خود اخبری بودر مقام چه مقابله تا صدقه سر رکھ سوچ خبر کئی پایمان که مالا اخبر رکھ جزا خود دالی خبر وکم نو زو انشاءاللہ دا کما جوش دا جذبہ چستا سوینم کنا نو بڑا خبر دا تکوم یار بڑا یو خبر تکوم تا سود گوری دا خبر دا ما دیر پس غور ہو رہی زما از مریانو ننان میں پیسد کل دا اوڑ گٹم کا خیل دا ہو رہی انشاءاللہ ننان میں پیسد ما گٹن یا خدا نخواستا خدا نخواستا ما اونگو نگٹنا ستا سوی پا خدا قسمی کتا نلتا سو نا امید شوائی دا تلاوت خان نه دا لکه د درس تاسو وخت ولر د ماری په خدای قسم چې لکه د درس په زوار وخت تاسو وخت ولر ما او تاسو چې کم دی کمی او کم دی تاسو سم سره پیږي د ټول نه مخکې تاسو ولر ما په خدای مې کړي دا زوار لکه چې ولر کو سبیا نه شم کوله زوب په پټ شم کوله په پټ خوره بي خو باسه د پوسی د خدای بي بودي دا کو سي خدای غوړه شو دور دنګ کړي ولې چې سوک راځي په کو سوباري خاور دا لکه ته پیاشي دره ولټه چې کنه کورو نه انت پاتې کړه پایدار کې ولټه نقصان دی د خپل کرشن لپاره د خپل کرشن لپاره په ایمان کې اتر ولټه نقصان دی هر سره چې کوم دی لګیا لري خپل کمیشن نه پاره لګیا لري زه ګورو بس سکړې سی بټاړې تباہی را وکړ ولټه زما دوستانو زوبه پېپ نشم کوله زوبه کوسه نشم کوله زوبه تاسو له ستن منو دالا نشم کوله وی وا خبره تکوم وره چاته ما چرته وازی نه پریدم او چې چرته په تاسو تکلیف ته بداس بره ولاړی او چې زو ولاړی ام کنه نو چې لاول زو بڑ شم کنه نو بیا تر شم ویله خو زماري په خدای قسم دی چې زما په چیرې په چی ابا زما په چیرې چې تاسو ته کنه ما په شان د خر ورو دي خپل په پخو ته او تاسو چې کوم ډېر سپورټ کوي ابا زما خبر ابا زما ته ګورار نه ابا زما زو نه ابا زما رور نه ابا زما تر دوه نه چې ان شاء الله تاسو مطلب برګتیار کې تاسو سپورټ شاته نه خپل پاک پوکم سره خبره دي سیدا تاسو ته صرف زګره خبره ما وکړه چې تاسو واسي نه چې شه سره ولا نو امید شي نو به دا کېږي بنا لا ورکو شه مونږ ته له خو بیا بر الله دې نو دومره خبر نشو کولی چې بالکل 150 فیصد کله په حقیقت کې اوس مې زو برګې درکړو چې زه لکه ګورو ته نور نه ګرځو نه دا شته مونږ ګټلې زما دوستانو
لکه څنګه تاسو سجاد خان ډېرې خپلې خپلې خبرې وکړې، دیندار د شعرونو په ژبه کې ډېرې خپلې خپلې خبرې وکړې، سبحان ډېر قابل سره دی هغه ډېرې خپلې خپلې خبرې وکړې، څومره ملګرو چې خبرې اترې وکړې. نو زما په خیال چې په هغې کې سپاتې نه دي، خو زه تاسو ته دوه درې خبرې کوم. نو د شمولو دوستانو، ستاسو د دې خبره باندې زه پوه یم چې تاسو د دې وره دومره د یخه ولې په جوش کې بار بار د دې ځینو خلکو دا زیاتی دی، زموږ سره دا زیاتی کېږي او تاسو په دې خفه کېږئ چې زمونږ د نورو سره بالکل زیاتی کېږي. دا خو ایماندار خلک دی او دا بېمانه خلک دی، دا بېمانه خلک سره همیشه زیاتی کوي. ګوره زه به تاسو ته څه یم، یو پیر له ما سره دې میرمقام صاحب واده وکړه، وي پی کے سکس ٹکٹ پی کے باس روپا اور خدا ٹکٹ بدر کو پاگے کی چکم دے بیا پی سکس ہو پی کے سکس ہو زمانے الٹا چکم دے رو زمانے پارے نورا اس پولے وسان شوا اور آدھے چکم دے سر تورے رو سرو نوے لکے رو غلبیا وکلا دوکے وکلا خیر ماہ ہو اتجاج وکو دے بے ریلا یہ را سر بیا وادا وکلا او سلور میں سیما کی ماں سر ون ٹو ون ملاقاتوں کو ماتے ہوئے تحصیل پر تحیل کوا ماں وہ تو ہوئے ہمارا ٹول مرگر ہی رلتے گیا کم سے ماں سر نہیں دیجی ماں ہوئے جو ذرا تحصیل الیکشن نہ لڑا ہو یہ مرگر رہتا ہوئے ایک مہینہ کو ماں نو بیائی رہا پسے زمان جلات جلات دے جلات لالا دا ماں کو آگے رہا پسے رہا ونے کو دا شل پی چیز دیر خود پاتی ہوئے او دا پلاور کی لاغل زوی تا پوست رہتا رہتا او دا تر سپیشل رہتا تو ہوئے چھ بس دی تحصیل پر تحیل ہوتی ماں کا تو ان کار کو بیا از اون مجبور کرم بیا دی مرگر دمائی زیر تحصیل بار دیگا او چیر مقر آگر دینا سر کو کرا او ٹھکنی مارا بیا آگر دیگا زمانا بدل زمانا بدل بتی مونگا لکنا بلو یا زمانا دا بدل با پس طریقہ مستر گوانی تاس بدی پوائے دا بتی که خیر مونگا ووٹ پا ذریعہ لکے خیر مانا دونا ووٹ راکے گئے دونا ووٹ راکے مانا نا زال لے ورکے چی برے او پیغام لاشی پیغام بیماری خو زما ټول دار مدار چې نه کړه په دې شمو زور نه غره پټن ټول دې شمو زور ولې کوي کوم ته خدای پاک چپل د سر خورو یې مکه خیر ان شاء الله زما دا دا زما دا زما را پیغام چې نه کړه زما ورو دا غره په ایمان چې نه کوتا سي کوړي کوړي دا ورته وي خپل ووټ دې کوي خپل برګرتیا دې رکھے چې په دغه شپه په 31 تاریخ کې خیر مو دوبر په پجو جا غرو سینا شو کنه چې یې در پر پاتو چې راځي قومي له دیو نه صبح یو نه ټول ایوا او لا اله الا الله محمد رسول الله چې زو که خدای پاک باندې ابو خیره کې لیکن خلق سره دي او زو تاسو ترې ظالمانو دا پی کې 6 سال دغه دابا دابا ته چې په انګلیډ کې درځم دا شمو زو قران کې په انګلیډ کې دا پیسې نه دا کوم پیسې دا کوم پړچې دا به زو دې څه کم کنه دا پدی کې پارکونه پدی کې لوډونه پدی کې سرچ لایټ چې څومره خوبصورت دي ان شاء الله دا به شموزو او د پی کې سیک په کونه کونه کې او دا په ټول پاکستان کې د ټول نه خوړی پی کې سیک ان شاء الله او چې چاته شموزو سره د پټه یا چاته یا کچې دي او چې دا وایي چې ولا دا کوه دا شموزو یې مخ نه پاک کوو کړه زوای د تلاوت خان لوریا او ته ګوره پتر چکر پاکستان جوڑ شہر ہے جمہوریت راگ لے رہے سیاست کی شکل کی یا زمان یا بچ کم دے لو اگر دغه انتخابات یا بل لیڑو نو یا بس او یا زما رو بیا مونگا تدی مطلب دا دے چې سیاست مونږ نه پرې دو مونږ دغه خلکو خدمت پرې خو دا نه شو دوستا بغیر دې خدمت کې او خدمت مونږ پرې خو دا نه شو دا زمونږ نشه ده نشه زبا پر دا خبره کو
لکه څنګه چې پودری نه پودری نه پودرو ټیم شي کنه او دا په وجود دردونه شي څنګه چې چرسي د چرسو ټیم شي زه ته مال کا شی ولا ګلان چرسو ټیم شي په باندې کا شادي پاتې کړی دې کسان غیر وخت باندې ورته دې سیګرټ نه سینه شلا او څنګه چې شرابو ټیم شي نو هغه بیا ځان لا ورات ویدو چې زو د ورځې چا خدمت ورکړ کنه او شکر نه شي زما له پر سوه چلا قسم په خپل باب باته ما ته سکون نه سکون چې بار چا خدمت پر ورسره کوي دوستان زمون نشه خدمت ته غره دا یو قدرتی شهر زمون ته پاره یو پرونه شهر ټیک نه خلدا دې وکړه هغه کله دې ته وره مور کوي کا سوت وي کرای ورنه کوي بل دا چې دل راوړو رو به کرای کوته ته راوړي چرته ما به اکټیو نه دی یار خو نه وکړه دا سکی سره او کله زه یو پلا سر سره ا ټول تقریبا دې ته راځه تقریبا را مې دا خبره ده خو نه شاته ټیک شو ټیک شو دا لار شپه کړه نو چې زما تقریبا یو هغه مې په من کوسه خراب زما غا جوړ شه په بالکل ټیک نه نو ورته فون نه کړی کړی لې مې بندوبست کوي زما په خبرو کې نور ته کوم نه لیکار راځي دوستانو خبره دې سي دا چې زومې ساتم کې خېلې چې په 31 تاریخ تاسو په خیال کړئ کنه نو حقیقت ما ته معلوم ده زړیر ګرته مخ زما سره راځي مګر ګرځي حالات کې خیر بالکل مکمل زو پاک کړي کې خیر انشاءالله تاسو وا تاسو یو لږ مثال در کوم مثال واورې لږ تاسو ویل چې یو خان مطمئن څنګه لري ولې دونه لري لاور خدا مطمئن دی ما چې په دې خوشی دي کې ولې بازار دوم رخلک را وړ کړل خو زه خبر تاسو ته کوم یار ورې ولې بازار چې تاسو سره خدمت کوي کنه زوبه دا غف سلام دوم لاس پلا کولای ما چې په من ذاتی سره دې خیر کړه نو به تاسو تابعدار یم ورې دا خبره یار او ان شاء الله که خیری چې کم کار ته ولې بازار نه کیږي ما ته معلوم دی هغه نر دی هغه به کوي او چې کم زمانه کیږي هغه په بدو بزو کوم که خیری ډیر ښه یو خبر ادا کوم که خیری ما له ولې بازار ته روړی لا سره کړی دی که خیری ان شاء الله دا لاس کټ کیدې شي واپس کیدې نشي که خیری ډیر ښه زما عزت مندو زوزه کله کې یم خبر پخل پوش بار بار کو مطمئن وي او دا به ټول پاسره مطمئن شي تر دې کې دا لږه خبره وکړم او چې خبره وکړه هغه دا را چې په 2008 کې زما رور عدالت خان شهید د 2008 په انتخاباتو کې تاسو خیر کړی آزاد ولاړو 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 او زما خپل تر دې زما رور بشر محمد خان دغه الله دې وبخي هغه ولاړو ولاړو په بازار کې هغه ولاړو سویتا زما ورو ته ولاړو او خان دجی د دې په پاتې نه ولاړو یا نه شي ها ها هغه مې شرارت ته خو دې کې شرارت دی اورو هغه کې شرارت ګورې دې په خبر اورې دا سال ته پار ګورې دې راته خبره نه کړې چې تاسو نورم مطلب دارې په وین او زړور شي او دا خیال چې شیخ هم ګټلې کې خیر خو په وین نه سم نه پای ما چې ګټلې دې ان شاء الله وای ما خبره درې ما پدغه 2008 کې زمون نه پاکستان مسلم لیگ نه کما چې زمون زبدا ویم چې زمون زما د کپدی پارټۍ په دې په دې جوړول کې زما پلان او دغه خپل په متر شامل دي دا زمون پارټۍ و دغه پارټۍ نه یو اجبیر خان ولاړو او یو چې کوم نه پاتې نه لازم ولاړو په دغه ورځ باندې نو سو کا سر ور دي دل سو ور دي دل نه کا ټول وای سلور په دوزر او دا ټول سم یو کور نه ولاړو لکه کور شو دغه مسلم لیگ نه یو سپیل آزاد او یو چې کوم نه زمان خپل تر زوی محمد خان چې موږ دې سی وی زمان لوسم چې زړه ګور شریک دي نه په کوسا او ظاهر خبر ده موږ ورې الله په کوم سره موږ یو موټی ان شاء الله ډېر موږ په هغه را تو کې لږ ورې تو سره په هغه را تو کې او تاري باندې چې موږ وو دې نو استعمال شوی او په هغه را تو کې ادر خان شهید دا بیر کو تاسو وڅې وو ته کمزور اړیم داغه په هغه ورو پټه راځو کې ګټلې تاسو په خبره
تاسو په شي کې نه پوهه غواړئ ما ته به وایو ها صحیح ده زماره خبرې په څه ډول ده چې زموږ سلور کا سوالارو خپل وو تقسیمو خو بیا در خان شهید په ازادي سي د دبر کم ته جوړ زور اړ یم یرو را یو کله طالبایزیشن الحمدلله شته نه زماره ترز بیا ماته ولاړ ده د زماره پاکستان مسلم لیگ څوک ولاړ نور بلکې د پاکستان مسلم لیگ د بیرکو تحصیل مشرانو ظاهره خبره یو خبره یاد ساتئ زه تاسو ته ډیره اوچته خبره کوم ډیره اوچته خبره غواړم واورئ څوک چې چا مو دانه ډیره خبرې کوي کوي پلانې ښه دی یا بد دی استعمال شمارو زما د نوجوانانو د مستقبل لپاره دوه استعمالو زه دې علاقې د سوکالۍ او خوشحالۍ دپاره استعمالو په دې علاقې کې چې څومره بنیادي مسایل دي دا زه د هغه لپاره استعمالو دا زه یو امین یو ایماندار او یو درس نه ورکوم چې سبا زما حق راوړی شي او هغه ته څو هر وخت چې کوم دی مطلب دی ورتلی شم د هغه نه زه خپل تپوس کولی شم په طرف په تکلیف کې ولاړ وي د هغې سند لپاره زما سره دا ملي اوردر شاته پراته وو دا پیروز شاه پیروزه چې دی ریټایر شوی خدای تبا کړی نو دا غلطه دي ویډیو هغه چې پته ولري چې خپل بدل کې واله نو دا کافي دی هغه زما دا ملي اوردر نه شراب رکھا او هغه یې راکړه دا چې تاسو سره شراب پکې ونیو بیا ته خو زما سره غاډیم خل ایسو اره په شاته روانو هغه دې ستاسو پر سره غاډیو وګه ودا خو بلی نو په بابا ختمو نو په جزادو ختمو مونه یا په جلو کې پروت یم په ځای کې پروت یم بس خو چې ورځ دیږي الله پاک کوم عزت راکړي خدای پاک کوم کوم سره او تاسو دا رښتیا په کې ولاړ دي بغیر څه دی بغیر څه دی نه په دې سپاک کې خبرو کوم دا نه مې کوي څه دې کوي څه دې ولي دا نو خلک په ډیر طاقتوري ډیر په طاقتوري هغه په ایمانداري نه کوي هغه وایي چې زه دا داسې دا دومره غټ کار وم چې کوم دی وکړم د چا لپاره ځکه سبا زما د خپل مسله یا زما مسله راځي نو بیا خو به دا یو کار اره کروره دا سر چې پوسه زما مرګرو ماته یو مشوره راکړه او خاص د بار مرګرو او زه به دا ووایم چې ډېر غټ خلکو راته مشوره غټ مطلب د طاقت خبره لکه نن سبا چې اختیار پر راست دی یواره کوماتا زما مرګرو دا خبر وکړه چې تری توار په روز مخه مخه چې کوم دې تومو په انګار ځل سره کوم هغه ته چې راځو کوم اس کوم زما سره په پېپ نشتا زما سره خو ستاسو تاسو پر باندې نشته زما سره خو اختیار نشته او سرګاری خلک به نشته پر اسکی زو په تاسو پټ یې دګاسم دا کومه بیا ته زو سره دې دګاسم سره سره وکړه سلام در سره دې ډېر خو خو زما هغه مرګرو ماته مشوره راکړه چې زه تو ته دې نه نه مجبې سره خیر خبره وکړه
او کدو د سره یو خسته سره ا اګری شو مطلب ده رضا شو سره نو خیر ده ته یو کا مونږ دل عام مونږ نو راځل کې پړای او دې څنګه په نړۍ د ازګره مونږ راشي نو زه خدای ایرانی مونږ کتا سو په دې لکه دې خوشی دې دور خبر نه پکړې او تاسو نو زه له خاص کومه چې په دا ورځ باندې کنه د کور سره راغلی او یو در باندې شوی نو باور مو بیا غیمو لپاره خو در وایي نو کتا سو سره دا کوي خو چې زه دې وخت راوستې کمه بالکل لا پټ راول غواړم او زه یې ښکته دي نو کوار کورز به زما پا ورځي ګره کا ورځي ګي دوه بچي تر کوه بچي صحیح دوه بچي مو په باندې دې سره مقابله کیږي دې سره مقابله هم نه کیږي وګورئ.